سلامونه دوستانو، د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلی. د طالبانو د کډوالو او بیرته ستنېدونکو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي دي چې د پاکستان له بېلابېلو زندانونو نه 104 تنه افغانان خوشي سوي دي او د کندهار د سپین بولدک له لارې خپل هیواد ته ستانه سوي دي. په اعلامیه کې راغلی دي چې دغو افغانانو په پاکستان کې قانوني اسناد او ویزې هم درلودې، خو بیا هم د پاکستان پولیسو لخوا نیول سوي دي او تر 10 ورځني زندان وروسته افغانستان ته اخراج سوي دي. دا افغانان په داسې حال کې اخراجیږي چې 2 ورځې وړاندې له اسلام آباد څخه یو شمېر افغان کډوالو بېلابېلو سرچینو ته ویلي دي چې د قانوني اسنادو لرلو سربیره پاکستاني پولیس نیسي او افغانستان ته په زور ستنوي. دغو کډوالو ویلي دي په اسلام آباد کې د طالبانو سفارت د دوی غږ نه اوري او صرف دې ته ناست وي چې ویې نیسي او بیا دوی ورسره مرسته وکړي او اخراج یې کړي افغانستان ته تر څو کریډیټ پرې واخلي. د طالبانو سفارت ته شکایتونه کو خو غږ مو نه اوري، خو چې ومنسي او په ډیورنډ پر ذکر شمه اخراج سو، بیا د طالبانو اعلامیه خوره سي چې دومره افغانان د دوی په هڅو له پاکستان زندانونو آزاد شول. دغه خبرې افغان کډوالو کوم چې په اسلام آباد کې هغو له خولې نه سوي دي. بلې خواته اروپایي ټولنې له افغانستان سره د 26 میلیونه یورو مرسته اعلان کړه. د نشهیي توکو په وړاندې د مبارزې نړیوالې ورځنۍ او په مناسبت اروپایي ټولنې په خپل ایکس پاڼه د افغانستان سره د 26 میلیونه یورو مرسته اعلان وکړ. اروپایي ټولنې ویلي دي چې دغه مرسته به د ملګرو ملتونو د روغتیا نړیوال سازمان او د ملګرو ملتونو د نشهیي توکو په وړاندې د مبارزې د نړیوالې ادارې له لارې په افغانستان کې د زرګونو کسانو د رواني او نشهیي درملنې لپاره مصرف شي. د نورو تازه او مهمو معلوماتو لپاره له موږ سره اوسئ.